الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله رب العالمین په دې امت باندې ډېر غټ احسان دی چې الله رب العالمین ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم را لېږلی او په موږ او تاسو باندې الله رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري لازمه کړې ده. محترمو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت کتل او د هغې مطالعه کول دا ډېر ضروري دي چې سړی دا وګوري، د دې نه ځان خبر کي چې د الله د پیغمبر نوم څه و او چېرته پیدا شوی او د سیرت نه مرادم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ژوند دی چې هغه مکه کې کم ژوند تیر کړی، مدینه کې تیر کړی دی، د هغه ناسته پاسته د هغه خبرې د ټولو ته سیرت ویلی کېږي. او د سیرت په کتلو کې پیدې هم ډېرې زیاتې دي چې کله یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت ګوري نو ډېرې زیاتې پیدې ورته حاصلېږي. یوه غټه پیدا دا ده چې د دې سره په ایمان کې زیادت راځي. ځکه کله چې موږ د نبي علیه الصلاة وسلام نسب وپېژنو، د هغې حسب وپېژنو، د هغې عبادت وپېژنو او دارنګې د نبي علیه الصلاة وسلام ژوند وپېژنو، د دې سره په ایمان کې زیادت راځي. دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت کتلو سره د الله او د پیغمبر سره محبت سوا کیږي. او دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د سیرت د کتلو سره په دې زړه کې خشوع پیدا کیږي، عاجزي پکې پیدا کیږي. دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د سیرت د کتلو سره سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه منهج وپېژني په دعوت کې چې نبی علیه الصلاة وسلام څنګه او په کومه طریقه باندې دعوت کړی دی. او دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د سیرت د کتلو سره د یو سړي نه یو بهترین انسان تی جوړیږي. او دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د سیرت د کتلو سره سړی په ډیرو احکامو باندې پیش، ډیر احکام به سړی وپېژني د سیرت د کتلو د وجې نه. او دارنګې بله پیدا پکې دا ده چې د سیرت د کتلو سره سړی په قرآن کریم باندې به ښه پوهېږي، ځکه د سیرت تعلق د قرآن سره دی نو سړی به په قرآن کریم باندې ښه پوهېږي. دا پکې مختصر یو څو پیدې وي. محترمو، د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت کتل دې ته علماو ترغیب هم ډېر ورکړی چې دا وګورئ، د دې کتابونه مطالعه کوي. او دارنګې د دې نور هم ډېرې زیاتې پیدې دي لکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله هغه فرمایي چې د سیرت کتل دا وکړي، د نبی علیه الصلاة وسلام سیرت وګورئ، د دې سره زړه نرمیږي او د زړه هغه سخوالی ورسره ختمیږي او سړی کامیابۍ ته رسیږي په دې سره. محترم، د سیرت متعلق علماو ډېر کتابونه هم لیکلي او دارنګې ډېر تفصیلي بیانونه هم شوي دي، لیکن موږ دا غواړو د عوامو وروڼو او خویندو دپاره هر یو درس مختصر طریقې سره د سیرت موږ وړاندې کړو، دې لپاره چې موږ ته د غټ غټ معلومات وکړلی شي د نبی علیه الصلاة وسلام د ژوند. نو الله رب العالمین دې موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.